السلام علیکم اسلم خان ما امید لرم تاسو په ټول روغ جوړی دی یو نیوی لاک سره تاسو سره حاضر ما د یو ملګری د روټۍ دعوت ته نو ورزو پروفیشنل خیراتیان دی را سره هغه هم د ځان سره بوزم اوس په لارې ګپې شپې او کوشش کوم چې دغه لاک تاسو سره شریک کړم او تاسو خوښ شي مونږ رالو تاسو بچا سره ملاقات شو بازار کې او دغه نو یخ یخ جوسان اوسکل او بل هغه ګپې شپې مو سره ولګولې ویل چې رسته ملاقات کې ګلې مصروفه یم ما او ساجد د ګلبدین حکمتیار د طرف ته روخ وکړو او دا درالو دا غسر مهم ګپ شپ او چای شربت مال ته هم وکړو هغه ورسره ساجد ویل چې نه د بدرمنیر خو لزونه دوی مخ کې تلی او څنګه چې مې دروازه نه کړو دند ور عالم نو بدرمنیر د 100 روپو نوٹ پلاس کې نیولې ویل نور مات نشته ما هم هغه روپۍ دا غل سره تاو کړو مال چې راشه دا د خوده په نامور غستر سره صدقه شو واپس ور عالم اکټران صاحبان وراړو ویل چې دا بوس په خیر کو دا به ان کیم وی ما هم وی چې بس سمه ده صحیح ده چې دا انکیم مې نو ما غسې موکړه یو بل مغاړې ورکړې په خیرونه مو وکړو بدر منیر بنده پاتې و ځکه چې دا زمونږ کیمرامین و نو هغه سره مو اخره کې په خیر وکړو او بیا انتظار و ډاکټر عالمگیر خان کامریډ ته نو عالمگیر خان کامریډ هم دغه دې راورسېد غوږونه مږي نو موږ ور روان شو د بدر منیر دو ځای ته تحسین بچا سره مو دلته ملاقات وشو او خپل تک چې دی هغه مو په سفر باندې چې دی ور روان شو نو دا د رواني اسکول زما شومان سره مهم لیدل کتلو شو او زمونږ لارې چې دا بدل شو دا بدل مې د کور تر ته روان شو او سویډو مې سیلفی هم وکړه چې زرا شما خیر ټایم د سده چې سورې غرمې دي نو صحیح نه راځي خیر یعنی هو دا د راو رسیدو د بدل منیر د زیاته دغه د کزن سره مو خیر په خیر وشو او دغه سره مهم ډېر ښه خبرې وشوې او بیا انتظار وو د روړی نو دا ټوټل چې دی دا ټوټل د ډوډۍ به انتظار باندې ناست یو خپل خبرې اترې ګپ شپې لګوي او عالمگیر خان کامراډ خو سمو وایه دسترخوان سجاو شو او ټول کېناستو په شریکه مو روټۍ وخوړه خو دې کې راته د ماما کال رالو چونکې موږ سره ګاډی چې دی ما او ساجد سره د ماما ګاډی وو نو هغه وویل چې یاره زه چېرته روان یم او تاسو ماته ګاډی حاضر کړئ نو هغه ته مو ګاډی ورکړو زه چې کور ته راغلم ځان فرش کړو نو سوچ مې رالو چې یاره باغ کې کار کول ځکه کشر ورور مې لګیا وو دا دې رالم په باغ کې مې کار شروع کړو بس ټکه پکه صفائی وغیرہ دا مې وته وکړه نو کشر ورور مې راورسېدو او د بینډو تخم مې د ځان سره راوړی وو نو هغه بینډۍ کرل شروع کړه دا اوږه یې هم کړې وه نو هغه اوږه هم رارسېدلې ده او د هغې نه بعد بینګن مرچکۍ ټماټر وغیرہ د هغې باغونه هم شوي دي په کار ده چې هر څوک یې کړي د هغې وروسته راکوز شومه چې په دې لاړ شمه چکر باندې او که په دې طرف باندې نو خیر ور روان شومه دغه روخ مې اختیار کړو چې په دې طرف چکر لګوم ځکه مازیګر دی او ډېر بې انتهایي ښکلی موسم دی ګرمي نشته ګرمي خو شکر الحمدلله زموږ په علاقه سې هم نه وي بس دغه مې خپله محله په شا باندې پرېښود او په دې بل طرف ته ور روان شوم هر څه سره ملاقات شو نو ویل چې ما هم په ویډیو کې راوله هغه سره مې هم سلام کلام وشو مخکې چې مو وکتل نو غنم هم پاخه شوي وو ما سوچ کوو چې د لو ورځې دي اشر نه مې د خدای وساتي او دا د راورسېدم دې یو مارکیټ ته دلته مې هم دا کسان اسد دی او ټیلرانو صاحبانو باندې مې سلام ووې خو چونکې په دې باندې ګرمې ورځې دي اختر سیزن دی نو دې سره د ګپ شپ ټایم خو نه وو خو البته سلام کلام مې ورسره وشو برکت کزن مې چې ما په ویډیو کې خامخا راوله نو ما هغسې مې وکړه د هغې وروسته مې خیال شو چې زموږ د کلي پهچان چینار مانه پاتې دی نو چینار مې په خپل ویډیو کې راویستو چې مې خیال شو نو باروز خان رارسېدلی وو د هغې وروسته د باروز سره مې ګپ شپ ولګلې او خپل ولاګ مې په دقه ځای باندې رابند کړو بیا ملاقات کیږي انشاءالله په نوي ولایت کې اوس مالرا کی اجازت خدا حافظ